السلام جی آجاؤ جی خیر تاسو ښه خیر دی جی کینه کینه څنګه حال دی خیر دی جی تاسو کار مار څنګه چي بس خیر دی جی سر بیٹی په کې کار سي تش بي بس بیٹی په کې بس خیر خیر ما په کو تاسو ښه دی خیر دی څنګه را کې تاسو بس تا تا بول بدینا جی تا مسکی نہیں جی مون نہ کہتا نا نو دور سے پاس پدر کما سفر سے کیا ہے